خوشحال وای چې لا په خوب کې په لړزه پروزي لکټه لا په خوب کې په لړزه پروزي لکټه تر چا غوږه چې زما د توري شرنګ دی لا تر اوسه یې مازغه په کلار نه دی چا چې ما سره وهلی سر پسنګ دی سلامونه انکې هیلې احترامات او مینه مو ومنئ د شاعرانو د دې څخه ډېره مننه کوو چې دی خپل وخت ضایع کړی دی او موږ ته راغلی دي او د دې څخه بیا هم مننه کوو زما سره د تراب صاحب یو نظم دی او یو څو ټپې دي د منصور صاحب یو غزل هم دی چې د حیا تمیز خرڅ کړی د حیا تمیز خرڅ کړی د پرتوک کمیز خرڅ کړی دا کوټه د یو نداف د دلته کله د انصاف ده بوی دا خونه د عذاب ده د مظلوم غوښه کباب ده یو کساب او بل دلال دی یو قاضي بل سرندوال دی ډېرې پد ده او لږې خد دي واړه ند دي تیل کوپون غوړي دې خرڅ کړل پاچا تیل کوپون غوړي دې خرڅ کړل د خپل څنګ سړي دې خرڅ کړل لوی شتمن او لوی سړی شوې خېټور لکه ګړی شوې شلغمسر یو بدرنګه وا سرکوز یو بېننګه و بهرڅیا واوره خرڅیا سرحد خرڅیا خاوره خرڅیا نظامي جاندرالان غلط دي ډېرې پد ده او لږې خد دي واړه ند دي دی پر ځان باندې مین دی پر ځان باندې مین دی دلته هر یو سړی من دی دی څېرونکی او جورنالست دی دی خوان دی کمونیست دی له وزیر نه ښه پوهېږي تر پاچا لاس رسېږي سر تر خپو دود په دود دی منځ کې تش پیټاکه دود دی لا د پیل غوږ کې ودد دي ډېرې پد ده او لږې حد دي واړه ند دي بیا هغې سړو ته نظم پاچا بیا هغې سړو ته نظم نورې مخکتو ته نظم څوک لوتیان څوک زنایان شول څوک په تېر عمر چرسیان شول ولې چې دا ولې چا ترې سپینې ګیرې کلې تېر پرون خو داسې نه و دا پښتون خو داسې نه و سودخواره شراب خواره دي ډېرې پد ده او لږې خد دي واړه ند دي دلته هر کور بدیدار دي دوی کرلی بنګ کوکنار دي دلته یو تر بل سیالۍ دي پر تندو کږې خولۍ دي پر ماشګو تسپره ده د ټوپک ژبه تېره ده د غریب سر ته خطر دی دا جهان د زورور دی چې دا خلک بیا په څه دي ډېرې پد ده او لږې خد دي واړه ند دي له شیدو نه سپینې واورې له سرو زرو جوړې خاورې ښکلومه دې پاپک کې وا دک کې وا مورک کې دا مې رب ته عبادت دی ستا تر خپو لاندې جنت دی لاس دې پورته په دعا که ما له دغه جنت راکه په بنا سترګو ړانده دي ډېرې پد ده او لږې خد دي واړه ند دي حق باطل غوښه وچاړه دي د زردش ورونه مړه دي د چنګیز سر په ګور شوی د بودا بوت تسکور شوی د میرویس توره سره شوي د ګورګین مرۍ پرې شوي رنجر سنګ سر په نیزه دی د پرنګ زخم تازه دی پښتانه دي ډېرې پد ده او لږې خد دي واړه ند دي د تراب صاحب یو څو ټپې دي چې پر اوبو پلو لښکرې راغلی پر جوش خولو لښکرې راغلی په ولولو لښکرې راغلی او که د خالو لښکرې راغلی زه به ګمل ته د خپل یار دیدن نه ځمه دعا کوه چې ستا په لار شم ته د کار چیغ به دې په کار شم تا سره ګرځم چې هوښیار شم ستا له سرپوښ ټوپکه زار شم پر اوږه ستا دی او کږه زه له خیاله ځمه حسینه ګل خورې ملالې زر پر وطن کېښود ایوب لښکر پر وطن کېښود ما داسې نر پر وطن کېښود او جانان مې سر پر وطن کېښود پر تار د زلفو به کفن ور لګنډمه محمد جان خان غازي وردګ دی د ننګرهاریو زلمو زوږ دی مونږ پر شا نزو پرمختګ دی او پر ګوشته دی د قاسم غږ دی د غزا ډول دی ملا تړلې زلمي زینه مړي پاچا مړي خو په لار د پیغور نه ځي دی خپل تاریخ ته مختور نه ځي شور کومه دی په شور نه ځي پښتون جنت ته په زور نه ځي خو پر آزاده دوزخو در سره ځینه وده له ویښه ګټه نه ده کړې غوښې له سیخه ګټه نه ده کړې ما له سرپیښه ګټه نه ده کړې او تا له تاریخه ګټه نه ده کړې بیا په ترخم ما سره ماچ ولاسونه د ګډ حکومت ته یو څو ټپې دي چې یوه چوکۍ دوه ګټیالیان دي څوک تر بالو کې اردالیان دي څو هلکان پکې والیان دي څو پکې هسې بسکالیان دي یو د بیګدې په خوله بالښت او یا بړستنه چې پاچا پښتون معاون مزبک دی پاچا
پښتون ماوین مزبک دی یو هزاره او بلې تاجک دی د خپلې کړنې ته حق پک دی ازبک له هغه راسي ورک دی خدای خبر نور به څومره ټکی ټکی وینه یو مراور دا بل پخلا دی یو مراور دا بل پخلا دی یو می کاکا بل می لالا دی او شرکت د دواړو په سلا دی یو پکې دوه وار عبدالله دی یوې چوکۍ ته دوه کسان راغلي دي نه پختې کوټه تخت نسکور شه بخت کوټه تخت نسکور شه مخ دې پر دواړه طرف تور شه شول یو په دې د زړه زور شه او جانکیر خپل کور کې د شور شه موږ له دا دوه حکومته تا جوړ کړي دي نه دا منصور صاحب یو غزل دی چې عشقه زه دې اوسم خدا زور نه دی زور دا دی عشقه زه دې اوسم خدا زور نه دی زور دا دی تیرې زړه نه وباسه رڼا جانان له ورکه خدایا په دې دوو کې یو سوال رانه قبول کا پاچا خدایا په دې دوه کې یو سوال رانه قبول کا یا ما له جانان راکو یا ما جانان لور کا چې جانانا ستا د لارو اندازه ور پکې نه وه جانانا ستا د لارو اندازه ور پکې نه وه ژوند ډېر ښه خو دومره څه اسره ور پکې نه وه یو داسې چا له تلی یم چې هغسې پاګل یم یو داسې چا له تلی یم چې هغسې پاګل یم یو داسې مون مې وکړه چې سجده ور پکې نه وه او تر تا که د رسمه که نه خو غم مې نشته تر تا که د رسمه که نه خو غم مې نشته ما داسې سفر وکړو چې د مور پکې نه وه او دا ستا د بلتانه په غږ یې ورختی نه شو دا ستا د بلتانه په غږ یې ورختی نه شو ما هره نشه وکړه خو نشه ور پکې نه وه زموږ داسې زړونه و چې شپه ور پکې ورځ وه زموږ داسې زړونه و چې شپه ور پکې ورځ وه زموږ داسې کور و چې ډېوه ور پکې نه وه چې ښایسته خو دومره وه چې چا کتلی ورته نه شو ښایسته خو دومره و چې چا کتلی ورته نه شو ساده خو دومره و چې بهانه ور پکې نه وه چې منصوره که مې چا پکې خاطر ونه که خیر دی منصوره که مې چا پکې خاطر ونه که خیر دی زما په کلي څه و چې هغه ور پکې نه وه دا تراب صاحب یو بل نظم دی چې لا خو پرتم د زمانې چا رانه وړی نه دی لا خو پرتم د زمانې چا رانه وړی نه دی لا دې وطنه په شیګلي نظمه کسا اخلمه لا مې سکروټې د احساس لمبې کوي لګیا دي لا مې سپرغۍ له منې سوځي ځان دې وساته چې او چې د غلیم نه د خوړلي مال تپوس ونه کو بیا خو لمسۍ د نازو نه یم مغول به یمه که مې پرې کړي لاس په ولو کې رانه ورتلې نه بیا مې راوتړی په شنلو پټه کې او ځینې دوی حتی اوس خپل وکړلو خو بېلې نه کړو لا خو قوت ته پښتانه شونډه په شونډه پروت دی چې د ودی احساس راویښه غونی غونی نه کم بیا خو شاعر نه یم ملګرو ما درې به یمه که په هدف مې ستا شینکی بیرغ ونه رپو بیا مې کتاب د شاعرۍ پر اباسینده هوکه که مې خولې که ماښامونو ته مې زیری د سحر ورنه کړو بیا مې حلال کړی د شفق په سره اوږده لمن کې که مې ټټر دا ستا د مخ په لمبو سوی نه وي بیا خو پتنګ نه یم دې شمې ته کونګټ راغلی که مې خولې او ونې ګډې په دې ننګ توی شوې بیا مې لقب د بابا حق دی سترګې مه پټوی ډېره مننه